زنگ مشار منظور پشتون ته برنه ورکوا چې دای روشو تو سره خپل خبره وکړو. منظور احمد پشتین اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د پښتنه په خوره بوندې د پښتنه په خلک بوندې د پښتنو په شهیدونه بوندې نن کوین کې خلک چې نن د میر مخ ته نوسیستای د زړه د تله سلام درته کوه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. توسه نن صرف چې اغزیشه در نقشنه ولا دا هم څلور شهیدون نه دي ګټلي دا هم دا خوبره وګټله په دا خوبره باندې چې بیا پوځي لیا طالب چا ته لوسه چوي دا یو ور سل ور سوچ ورته په کوچه دا ورته یودوي په دا نه بعد لوسه چوال ارسون نشوال امیش خوشول په دای چې دا د پی ټی ایم میوې دي. پی ټی ایم دغه شعور خوره و دغه پویه خلک ته ورکوله دا فکر یې خلک ته ورکوه چې په خوبره د ظلم کیږي په خوبره د جبر کیږي. دا د ظالم سره د زور موازنه نه دو چې ته څومره زوروار یې زه څومره زوروار یو. دا د میر د خوب رسول دی د میر چې کله د خپل خوبره د خپل وطن د خپل قوم خبره شي د هغې په مخ شي دا خو اټمي قوت دی چې په دا نه حبوسیه قوت وي ورسره بیا هم وردارېږي بیا هم وردارېږي او د خپل خوبره د خپل وطن په دفاع کشي هر قسم تکلیف لکه پرین چې دغه د قتل درنه یې سوره کړله چیرشه ټیله درولې وې چیرشه جمپینا جوړ کړې وې چیرې پولیس درولای و میشته پاته وه چې دا انتظامیه چا درولې وه دغه انتظامیه په څټ څوک وي په دا خوبره کښې دا مداخلت میر نه مانی چې کارنې لوټوله ضلع چلوي ډی سي سي دی او خپل آډر جاري کوي څوک وي نه پرېشر کوي خو دوله ته هغه پرېشر ایسکو دغ دی ملګریې لیارې بند کړلې خو چې روتللې نن چې میر کله رها شوي په سوشل میډیا مې یو تصویر لیده د بانی سواړي کې وړکي دي خلک ته شربات ورکوي آفرین زه د دغې خوبرې چې څومره هغه خیلینه کومي نابود دي هکه بنیسای دی که د ډومیل وزیر دی چې څومره دي آفرین ورته یایو چې په رښتیا هم غیرت وکړه په رښتیا هم پښتو وکړله او نن چې توسته میږ کله هغه کسي هر کله مې احترام لرلی دی خو دا احترام د دغ زوی نه هغه زوی ته تللی دی اوس د کومي نه په منځ شي د نورې پښتنې په منځ شي توسه د ننګ او د غیرت مظاهره وکړله په دا بوندې دا خوب راکښل یې ښکارېدل یدو په دا خوب راکښي ور بیا داسې ښکارېږي لکه میر ته چې ویل چې میر نیکونه نان کوو میر نیکونه غیرت کوو پیرنګای دی بل دی بل دی هر چا ته لیارې نیولې هر چا خلاف یې مزاحمت کوو. نن الحمدلله دا نسل ها دا خلک چې ستریږي ځون سره د دغه خوبرې د مزاحمت یودین اوري د ځون سره د دغه خوبرې د مزاحمت تاریخ وري هغه زورور چې په دا خوبره باندې چا نوم نشو اخیستی خالي وی چا چې په بیټک شه نوم وخاست اېجو په مخ مړی کوو خلک به مړول واجب القتل ګناه و په دا خوبره باندې نن د هغې خلکې خالي نامینه نشو اخیستل خلک په لشکرې لشکرې په شر ووځي چې نه د مانه دا تور قانون نه د مانه دا جبر او نه دی په دغ سر په دا خوبره کښې پرېږده چې ته دوله ته جبر کوې ظلم کوې زه دغه ځ درته نوست و چې څومره ها دغې خلکې تاون وکړه دا ټول د انتهایي صفاتي نه لایق دی تمغه نشته د امیر سره میږ کا یو ریاست وای میږ کا نن په خپل ریاست وای او د میر سره یو انسټیټیوشنز وای دا هر سړی چې په دغه لاریون سه د برخه اخیستېدو دا غونډ د ګولډ میډل د ګولډ میډل غوي چې دته ګولډ میډل میلاو وای ملګری
زکلا کلا سوچ کا وہ چہ زنے زنے وقتی نہ دا سے بھی چہ آہا خدای پاپ نے ڈیرہ جرور کبھی متا دا درنا ہدا سری دشی چہ خدای دا وکو چہ پا دنیا بند دے خلق مغفرت پدا کیجی چہ پدا کشی شرکت کرائی وہ دا دا ظلم خلاف دا یو دا سے ظالم خلاف ندر شوی چہ اکام ظالم ہو چیرے میرا تو سوی آئی چہ دا ظالم خلاف رشتیا خبرہ کول اتغی پہ اسلام چہ میسو سبق سستا ہے چہ کیما درجہ ویر کڑی دو دا دا خپل ذہن تا خپل فکر تا خپل سوچ تا خپل جسم تا سکون ویر کول اولا درنے دی دولتا روغلائی خالق پا سیرات خوستڑائی شوائی دائی خو پا زڑپن دے خواشول دائی پا فکر شے خواشول دائی توستا آیا دا نشکاری ری چے پاری نراسا یا دا سورا جے چی توست لگیای منات کوئے توستا یو سکون ملاوی ری توستا دا سشکاری ری چے کامو چا دبتی وا اے مو چا فرز ویر خاپوتے وی آدھا کوو پا دا خوب را بندے جا شوی ظلم جبر خلاف زیادہ قومی نتا نجدے دل دل شمالی وزیرستان نا چھ چمرا پشتو ندی یو اپیل ورتا کرو چھا اندہ چوک پا جبر ومشتشی چھا کابرتیا یو نسے اسلام آباد تا ببری چھا اندہ چیر شہا بے گناہ خلق ووزی آگاو لکا چرنگ چھا پا جانی خیل شنانگ وشو لیار یدر تا وش ولا داغی لیار دو داغی لیار نا چھا خاتو نسے پارین چاویل چه وزیرالاش پا تیرا کریوا ریزی تیرا کریوا او خالق توز توز چه خروچک شستای توز قوت دادای چه وزیرالا خود دولتاش پا تیرا دو امون نشی کیل چه باج باها خوب کردائی بی شپیم بیا پا غنڈ تیرا کرده توسی دارا خوی ده آلات نا پاتا لگه دلا دارا خوی ده زوی پا زوی ده نستی وی لوڑی نا پتا لگه دلا چه سمرا زور در کبی آفارین یای دا خلق دا چه در یاست آغا زورا ور خلق چه لوڑ یه چوک منلنا ایغ دا چوره ده بلکل ده خلق ساری نا بر وگرده ول اوزو پا دا در نکشه هر چاخ پل یو کردارا دا کلی دای خود زن کسان دادی چه آز ده اولس تر پیدیغ ده نمینا و خلو چه دیگ ده دیر منات وکو جانی خیلی طرپا ملک مویز و ادنان چه مو چمرا لیدالو ورسارا چه چمرا ملکون وی و چمرا علاما وی ده جانی خیلی آچه می چمرا ولیدال پا دا در نکش دیگ ده هیچ کلا پسرت نا بلکه آگا تیزا خبر اکلا که هر دوش دیگ ده در دلی وی دا ده سانو ملائک خالق تای پا دا در نکش گلالام ملک ملک ورته لیست شوی میرو مشر ورته او یهی گولانام ها در لوی کردار ادا که شپاری زی دورتا تیرا کرلا بانی در خوبر نه ها توستا چا کمائی نو در اغلای میر در پیٹی ایم مشر تابا مرکزی غلای مرکزی مشر سمدا جی های توس سرا پا اغا تنتی نکشه پا یوا جوٹی بونی در پیٹی ایم اتارا پیدا که ولا شپی تیرا ولی پا دغی سری امان الله جان ده ادرحمان ده او داسه ده جنی خیل ده پی تی ایم هاری و ملگری پا داد در نکشه انتهایی کردار ادا که خو پا داد در نکشه میرا یو صرف پی تی ایم نا دولتا چه کیما پارتی هوا طول پارتی در شک کردار ادا که جمعیت علماء اسلام علماء پا داکش خپل کردار ادا که عوامی نیشنل پارٹی هم پا داکش خپل کردار ادا که پا دغی چیر پشتونخوا ملی عوامی پارٹی هم خپل کردار ادا که او کمیج کسی نور همونه و نمینه که دیشی نویو خستی چه چم را ها پارٹی دی دولت خپل ور کرو خپل پارٹی تی پیغام برس واقعی ها پا یوان ایوان طریقه کردار ادا که خمیج جانی خیل کوم تا ایوان خبره کوی چه چور دعوال میر روغلی اعلانم در تا وکا چه پی تی ایم توزه سرملگرائی بی ده خپل طبیعت مطابق نا تو چه کم طبیعت ور تا خواش بی ایخ طبیعت مطابق وی تو ملگرائی بی زخویا یا چه دولتا ده دیگ ده لوس چکی چه ور تا ثابت اکڑا کنا ثابت اکڑلا چه ده دیگ ده طبیعت مطابق ده دیگ ده سراو داره دل او پا داک شه ننائی ایز ده زون سوچ نا پارین که توستا یودا بی پا طول پشتون خواک شه
د پی ټی ایم په ملګریه چاپې اوچېدلې د پی ټی ایم ملګریه زوی په زوی ونیول د پی ټی ایم ملګریه زوی په زوی د تا د خپل مرکز د تر په احکامات وي چې هر ضلع کښې ننه وو دغه خلکې ته ته لشکرې روبو سه ورسره درېږو دا دا گرفتاری بونده بیا چې کله د دغه درنه منتظمین د مذاکرات سره کښېنستل زه د مذاکرات نه نه یې خبر ځکه چې میږ وسرو ورسېدلي خو دغه قوم ته دغه منتظمین ته چې خوښ وي میږ ته هم خوښ دي خو به دومره پرې خبر شوي چې په دا کښې د دغه نیولې خلک هم دغه د ذکر کړی وو ملګری د میږه توس کیسه دولته د یوې درنه نه دو ځینې خلک دا کیسې کو چې دا اخري امید دی اخري امید نه بار بارو دا ټاکینه ورکوي بار بارو دا دیکې ورکوي بار بارو دا زورینه ورکوي انشاءالله هر ظالم جابر په څټ بنه پشوېږي لګیا دی د هر ظالم جابر پشې میږ ویني چې په څټ یې شوېږي دا دیکې دا زور ورکوي او د خپلې خورې نه ظلم او بربریت شړي دا خوره د امن خوره دو دغه ته جنګ د میږې خلک نه دی روستی دا ته پردي فکر روستی دی پردي خلک روستی دی نور په دا خوره باندې د جنګ اجازات هیچ چاته نشته دی نور په دا خوره باندې د جبر اجازات هیچ چاته نشته دی دولته د مختلفې علاقې خلک روغلی دی هغه هم ډېر مسایل لري میش ټول قوم تا ټول پښتونه تا دا ډاډګرنه ورکوي چې کله هم د ننګ میدون لګېږي دا سرې ټوپې ورته وینې چې کله هم مظلوم چیرې نوست وي دا درته نوست وي بلکې نوست نه اول قدم دی درته وخلي چې دا قوم پدریمي میش د دغې قوم سره د دغې خلک سره یو ور بیا دا وعده کوي چې هر کلام چې په چار شولي میږ ته یو ږغ روکوې خو پښتنې یوه خبره خالي درته وکړه چې تو څه چې د زون سوچ ونه لارېستی دا غام د یوه خیل د یوه قوم د یوې علاقې نه دی دا د ټولې پښتنې دی چې څوک په را په ټول پښتنو کښې امن نه وي روغلی تر راپره میږ هېڅوک نه یي باچ سخت یې پښتنه وځورول سخت ډېر یې وژړول سخت ډېر یې بېوسه کړل زه همېشه دا کیسه درته کوو دا رښتیا بو چې نن هم تو په خوره باندې ډېرې ماندې داسې دي چې شپاره دې سار په ټکري تړلی وي ډېرې ژړونه سر درد کوي ډېر خلک دولته د ظلم جبر نه لیونی شو ډېر خلک په دا خوره باندې مزید د کورنه نه راووځي ایسور کړی دی یعنې لور د بهر تاګ یوه لیار نه د پوته شوې دا مظلوم خلک دی دا بېوسه خلک دی دای به تعلیمه پرېښته دی نه یې دالت پېژندي نه دفتر یې پېژندي دغې ته ډېر زیات مشکلات دي د دغې مظلوم سره درېدل تو هر فریزادو په دا باندې خدای هم ثواب درکوي په دا باندې انسانین هم درخه خوشحالېږي نه نرځ نه دو نه یوه دوې ورځې پنځه ورځې دي هر دوی شېبې قوم سره ودرېدل شې میزاد تی دغه قوم چې کله ودرېده آیا د ده پګړۍ چګه شوله که ټیټه شوله میږ د دغه خورې د نورې علاقې علما او ملکونو ته یایي چې دا علما ملکون روچک شول د خپلې خورې د پورې در نه کښېنوله نن دغ د قدرمند دي دغ د عزتمند دي نن دغ د په خلک کښېننه د قدر په سترګه کتل شي دا لیار دا ټول وپېژندي چې څومره د دغې دار ملک خان دی یا بل غټ سړی دی هغې ته میږ دیایي چې د عزت لیار د خپل خلک سره د درېدل لیار دو د عزت د احترام لیار د خپل قوم سره د درېدل لیار دو ملګری میږه په دا خوره باندې چې کیم اتحاد اتفاق ته دا ونه متوي سخت سخت محنت کېږي په اتفاق جوړول یوه خبره زه درته کو دغه درنه منتظمین دي کدای شي ظالم جابر دا سوچ لري چې که دا درنه نه وه میږ دغه درنه منتظمین ته نقصان ورورسوي چې یوه میاشته ته نقصان ورورسېږي زناور وه دا ظالم جابر وي ده چې نن ورته وي لوړي بیا په دا نه بعد بیا مذاکرات نشته دی په دا نه بعد بیا بالکل د جی ایچ کیو یا د وزیر اعظم هاوس مخشه خبرې کېږي چې څوک هم دا سوچ نه وکړي چې که د دغه درنه منتظمین چیرې غوښی خلک تای په کوم وطن یې نانګ کړی دی کوم وطن وچالو کړی دی چې په دغ د هم یږ نانګ کوي ملګری
خدایم خوشوی لرا خدایم عبود لرا پس رکش ننا چه کیما خوشی دودو توس پر وطل بنده توس تاو همه سوسی جی میر تا خو بخی اندازان لگی جی پارین میر روون بی خو سمد جیو توس تا دیگی شی وضاحت بکی چه دا چورزی توس نغافل نئی هر اشپام و ده دغه در نمنتظمین تا کال کو چه آیا سابود مزرات ستا چه دیر شا چه دیگ دوویل چه نا ده میرا دا پراسس دا طریقہ و جدا دو تو تو میرا خپل ارز بشائی چه روشا تو پا آره جردر میں کچات دا سوچوی چه دای دا چوره دا چیره ورکو زیاد دغه در نمنتظمین گوایون جوڑا و چه دغه در نمنتظمین متداویلی چه پا کیم دوش زرات شی میرا پا اغزوی پا دو جاخ کبی چه کلا دیگ دوویل چه تو سر رویون شستای بیا دیگه ظالم جابر لیاره نیولیه وی خوچ لیاره خلوصش بلی میره هیچ چیره نیتللی میره تو سه منستر اغلی تو سه ده دا سه خلقه شکل لیدل ها ده دا سه خلقه سر ملاقات کول ها چه پخپلا خورا نانک کوی آقا میش یو لوی ثابت شماری ده زرده تلا سلوم در تا سلوم در تا که بلکه دا طولو لستا سلوت کهو چه تو سه پلخپلا خورا نانک کلی دای خدایم تلا بود لرا خدایم خوشول لرا دغه خور عزت تم ستلای دی خدایو تو سه عزت ستی ډیر مننه.